پلار می نمی نو علاش دیر علا دیر خراتو من عرف تیم سوک پسور کی زبیرا دا ولی دا تو خو مخ که دا سی نوی زبیرا ما تا چه سخبل موروی اغا بکو ما آه لار دی جدا نو جدا زا نو قسم پا خوده چی پا دی کور که برانا یواش پم تیره نگی چی چر تا زی پا کم ازی نو سخ ما چی دکم گتک ولا خانت می بیلی زمازڑ گے زمازی گرا جانت می بیلی چی خپل خیٹا ساتلی شم نمی دی بکار دا سکور بابا نمی دی بکار چی نمی دی بکار زمان کو خو زمان تو گزر تا سر وداری خوزا زمان کورا خوزا خوزا چی پلار می نمی نو علاج دیر علا دیر خراتو دیر خراتو علاجو لارم دینا لارم دینا نمی دی بکار دا سینا پرمان اولاد خوزا خوزا دا تایا خوزا زبیرا دا ولی دا تو خو مخ که دا سی نوی زبیرا آو آو ولی زمخ که دا سی نو ما یو خود کور نزو پا تینشن که ما او بلخوا تا زما سر دا سی مزاقو نگای زبیرا زستان ما پی غوارم ما تا پتا نوی یار پولی خانا زر دیر زیاد پا تینشن که ما ما پی بده نزو غوارم یار بس زبیرا تا دا ما پیسا پری نخو دا خلق لک سوچ کئی پولی خانا داسی مکوا بس یار بس ہیلو ہاں زبیرا ہاں نازو دا تاسو خو بل جوړ کړی ما ته خو خپلې مورې وې چې لاړ چل ته نیا کار کنه نو یو شپه ده نه مړه یو شپه ده په یو شپه کې څه کېږي چې زما اجازت درته نه وي که نه ته هېڅ چتنګ نشې تللی ولې چې زه تا داسې چتنګ نشم پرېښودلی زه ستا سره خریزه غلامه نه یم ښه چې زه به تا په حکمونو باندې چلېږم خریزه غلامه نه زه تا سره مینه کوم مینه نازو تا زه په کومه ژبه پوه کړم ولې نه پوهېږې ته ما ته چې څه خپله مور وي هغه به کوم لارې دې جدا نو جدا ځه تا ته څه وایې نازو نازو که د کور نه دې بار قدم کېښودو قسم په خدای چې دا ځان درته وژنم دا ځان چې څه کوې نو هغه وکړه ښه که ما مړه کې وو که ځان مړ کې وو زه دکته دی چې لاړم هاو خپل کار کوه نازو دا تاسو وکړه نازو نازو دا تاسو وکړه پانی کتابونه اولی رو اولی نو تا دا خواه پتر بابا جی سامان سبا پیپر ده او دا ایس اید نرا دا چاس خودی دی او نمی سیاد کردی نو خواه رو بازو پیپر وار کم نو تا پا خپل اصلا کولی دا دو کارا چه دی چوبیانه وی کار چه دی چوبیانه وی سما مازغه برا نور نخدا پی دا میڈیکل ٹیس میں دیاد کردی ٹیس پا پاس که ما لبا سیٹ گٹی سیٹ زما سیٹ پکا دی ما پا خپل خاندان که چا دا پاتی نرا والی پا پختو که دا تاویم او کدا سی اونو شولا سیٹ تی مانی اونو گٹا نو قسم پا خوده چی پا دی کور که برانا یا وش پم تیره نگی چی چر تا زی پا کم ازی نو سا ها سیٹ پا گٹی ما تا چا خوده لی سی دی سیٹ سا پسی شیو گٹم بابا او دون نرتو کتا نو نکڑه چی ما نیزی چر تا تیویشن نیو علی وی ها تیویشن نالنی نیسی و دا سیٹ تا نکی دا پا گلابن افرما
چې پتین دې سیدا پاس کم کنه نو شکر وبا سا او نور به می سم نه کړی وزان له بادامه زخاورې کما نه کوم نور سٹڈی کا روسیا یاری اډیر پریشان نه ښکار یار مړه پریشان منی مسړی غپلار ملته په کور کې غوبل لا غسلې دې وې دې میډیکل شټ بغټین ولکه میډیکل شټ څنګه وګټه ما ټیوشن نه لته نه دی نیولې یو کورس ما ته چانه دی پڑھاو کنه څنګه وکم یار او تا د خپته دا تینن سبا میډیکل ته به پورا چې کم دی پورا کورس ختمه نو کورس ما ته سو ختم بیا ته ماشين نه ما یار جزان را ته یادیږي دوستیا په کېګه ما د پلار مشری زی پلار دیم ټیک وای کنه یار لک شانته کې کار خو به کړو کنه ما ته پته ده چې کرونا وا او کلاسونه نه دی غستی شوی ولک شانته کې کار خو به ولا کړو کنه ما ولی ډیر په اوته بوته نه پوهیږم تا واوریدل خو باقی نه ټینشن اغستم ټینشن ګنګا سیم پول زم کی سه مړه ځان می ختم کړي دنیا نه چپ کا به وو پپا دا د خودکشو خبره مکو دا حرام دی حرام ما یشو ګنا ده وې شوې ته بندی تا والا کم ٹی وی شن نیولیو جمال بس سیٹ گاٹے سیٹ دا لوگ بیٹھو خوب مخبارک